سكي جاز
فلكم يوحيدا وعسير دغدغه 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 بغيا غاري سينغا دي مختم مختم كيف حالك؟ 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 كيف غولا سكي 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 كم يو؟ دا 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 وريكا دا لا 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 وريكا ديكي يو بيخرات ما انا قوتش تواكنا نعطي ديكا دا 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 شي يا دوما اوه خطر كراك جسمي جسمي بطبيلا زاري ما سړی ځان له وادو کې کنه چې دا شي نه اختر د خاندان څنګه نه لزور دي نشته اته د کینه تکینه ته د غان راغو مخه ستغون دي غان راغو یزت کا ته د خستغون دي تپیشنی
دا نه پېژنې دا علي شمور نه پېژنې نو دا کنجره دیره پاتې کنجلي کولو دیره دیره کومو دا را کنجره کومه یې ورکړې دا لري کومه ما 11000 ته ولګو براو کا دابل رنگا الا لا ریتا برابر شو اوکی نو ورځي کرسی دا ګورې ځای ان کی دا نو ورځي دا اوس ورک اوس ورک سم سپاتال دا ورته داشي اتكتب يا بقى خاصه وګره کم یو فلیور دی تا کم یو دی دا خو مين چوالا دا مين چوال دي ته وی ربړی جوس دا لبره ربړی جوس دا لبره بس ته بګی دومره ډیر وا راشه زه خپل گاډی درته خو مراشه راشه راشه ته په دې واچ خپل دا گاڑ ہے لاک تے باہر نہیں ہوگا سنگ ورک یہ چابی ورک چابی ورک اسٹارٹ ہے کیا لگ بندے دھن پکی کستے راشے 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 دل لو کرتا دادا بےکار گاڑے دے سارے 18-19 لاکھ کی دے نو کلی لاکھ تو 30 لاکھ کی وہ 40 لاکھ کی
خو نه راګه زم پرچونر مې غسته بیا بدا کړو مزه کې نو درو مدد خبره ده کنه پرچونر تا پر دې بایک روان کړې زې دې یاره زه چې جو بس ته بس دا جوس کم یو جوسو شربري سترابري څه شي شربري اه بیا ان فل بیا غپ لګو بیا راي سګن زه پخ نه يم وره سلام بای بای الله حافظ اوکي الله حافظ بای بای